د ننګرهار ولایت محمد انیب ګردیوال په افغانستان کې د یونیسف ادارې د پوهنې برخې سلاکار سره د لیدنې پر مهال وویل د کډوالۍ پر مهال په پاکستاني ښوونځیو کې افغان زده کوونکو په وروستیو کې د یاد هیواد له لورې پرته لدی چې د ښوونځي اړوند اسناد ورکړ شي له پاکستان څخه ویستل کیږي. نوموړي زیاته کړه زرګونه افغان زده کوونکو په پاکستان کې د کډوالۍ پر مهال په ښوونځیو کې زده کړې پیل کړې وې چې د بیرته راسنېدو پر مهال د اړوند ښوونځیو له لورې هیڅ زده کوونکي ته د دوی د زده کړو اسناد نه دي ورکړل شوي. ښاغلي ګردیوال وویل که څه هم هڅې پیل کړې چې د دغه زده کوونکو ته د درې میاشتو په موده کې د زده کړو زمینه برابره کړي، خو د اساسي حل لپاره باید د پوهنې وزارت په دغه برخه کې جدي اقدامات پیل کړي تر څو د راستنه شوو زده کوونکو ترسره شوو زده کړو ته زیان ونه رسیږي. په افغانستان کې د یونیسف ادارې د پوهنې برخې سلاکار اسلینګ فولکسنر ویل دوی هم یاد ستونزه د پوهنې وزیر سره شریکه کړي تر څو د یاد زده کوونکو شمیر معلوم او د ستونزې حل لپاره لازمه طرحه جوړه کړي. هغه زیاته کړه په همدې موخه چې یاد ستونزه ژر حل شي د دغه ولایت مرستیال والي سره یې هم ناسته ترسره کړه تر څو د هغه زده کوونکو چې د ښوونځیو اسناد نه لري شمیر معلوم کړي. د نوموړي په وینا د زده کوونکو نورې ستونزې هم د یو شمیر همکارو ادارو په ملتیا د پوهنې وزیر سره شریکې کړي او ژر به ورته د حل لازمي لارې چارې ولټول شي.